قیصر ته لوړلو مافیه وغوښتله آیا ده دا تسلیمه کړله چې په دا ریاست دې پښتنې سره دې قبایلې سره دې ځوانانو سره دې مشرانو سره د وینې و د سر سودو کو دې نه بده می چې نن کیم احتجاج ده پر زور احتجاج چې میشتیم پر زور مزامات کې دې خبره چې ارمان چې ډېر بدردۍ سره قتل کړی ده شهید کړی ده ازوی د پی ټی ایم او د یوت ملګري وتلي دي په ځای ځای شي میر زه ایس خپل د یوت اف وزیرستان صدر چې کیم ده نور اسلام ته دا خواست که چې په شاته الفاظ شي میر روډ نه بندوي خپل قبایلې ته خپل عوامو ته تکلیف نه ورکوي په شاته الفاظ شي به تو سره خبرې وکړو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. لکه څرنګه چې وکړ خبره وکړه د ریاست دا پته نشته چې دی په کوم غاز پورا دا دی د چا د پورا او د چا په اشاره د خپل فوج او د عوامو د ورکولو کوشش کو دغه دا خود تقریبا 2000 نه سٹارټ تو دا سلسله خو ایسا د 2014 نه بعد خو تو ولیدله چې دی خپل په جواته ارثه وکړل او دوست ولیدله چې په کراچي شه یو ځوان مړ شو د اې د پوره د پښتنې چې څومره ځوانان وي در مخته شول و دغه د ظلم خلافه د ریاستي دهشتګردي او د مورای عدالت د قتل خلافه دا تنظیم جوړ کړو نو دغه یو فعال د پی ټی ایم یو فعال ملګری چې د بلوچستان سره تعلق لري ارمان لونای چې هغه د پښتنې د حقوقو د پورا ډېر سرګرم وو او د ریاست ته ډېر تکلیف ودنه دا درې سالویر ور د مخته د په بلوچستان شه د پولیس په دفتر باندې حمله شوې وه د هغې د مزاحمت لپاره د پولیس لپاره دا اوس چګوو د هغې د مزاحمت لپاره د ادیکای درنه سټارټ کړې وه څلوېښت پنځه ورځې بعده د پولیس ول سره کامیاب مذاکرات وکړل و هغه مذاکرات چې کله د ختم کړل و دای د احتجاج د ځای نه د درنې ځای نه خپل کیر ته روان و سره د څلوېښت پنځه ملګري نو د پولیس ولا د پولیس په ګاډي شه زنه د سیول په خطه شه چې کیمه د ادارې کا فون وی هغه ورته مخته شول و دای په ټیپکه باندې او په هغه باندې والو او دای په موقع باندې دمره زخمی کړو چې کله دای غته لا جو وړو هسپتال ته وړو هسپتال ته ونه رسېدو و دا د شهادت نصیب شو نو میر دا ویایي چې ریاسته تو په داشه سمندلې دي چې چیرته پښتون دي چیرته د پښتنې مشرون دي چیرته د پښتنې ځوانان دي و دا یې موټر پته ولګیلا چې دا د بلوچستان شه یو پروفیسور و لیکچرر و دا معمولی سړی نه و خلک ته تعلیم ورکاوه دمره هاي کوالیفاید کاسه د خپل د پښتنې د حقوقو د پوره د شهادت په شهادت ورسېدو او د شهادت قبول کړو میر یې برفر مزاحمت کی امید دا ویایي چې دا ریاست په د غونډهګردي ستړه شي خو انشاءالله عوام په برداشت باندې نه ستړیږي میر مخته پر امن وي ایسا پر امن وي امید مطالبه کی چې څوک د ده په شهادت شه ملوث دي دې ته د قانون مطابق دته سزا ورکړله شي د ریاست ته میر یو سوال ده چې ته داسې وکړه چې نېره په سړی دماغ باندې سوچ وکړه په د عوامو سره نېره کې لوړ بند کړه د ځون سره کې لوړ بند کړه ما د ځون ته دوکه ورکوه ما د عوامو ته دوکه ورکوه خو ته د عوامو نه معافي وغواړه کنی وي داسې حال وي د وي لکه په خیسور شي د خیسور د واقعې دی سیم راغه کړو کوشش وکړو چې دا غلطه ثابته شي و قومینه په داسې وجنګېږي خو الحمدلله د یوت اف وزیرستان ملګري زبردست حکمت حملې او زبردست برداشت یې وکړو چې هغه نتیجه دار وته چې پارینه جی او سی و د دې ځای چې کوم ډي سي دا د سیول انتظامیه دا لوړل و سناسا کسان د میر ولایي ور سره د چمچګیره و الی کای دی په ننوت یې د خیسوره خلک ته ورغلل دا د توست برداشت توست جذبه نتیجه وا چې د مخې د پورا د خیسوره غته ورغلل نو میر خبره نه ورتاوي
خدا احتجاج میں ریکارڈ کا وہ میر ریاست تا داویایی چې ته نیره دا کلوړ بند کا خدای ته وکسا د ګټل یې نیره ډېرې ذریعې دی هغه اختیار کا زه به ایسا اسد چې میر د یوتاف وزیرستان ترجمان ته دې ته ریکویسټ وکړم چې په مختصر الفاظ سره دا یې تو سره خپل خیالات غوږو شیر کو. بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. یوتاف وزیرستان د نن احتجاج د کیم چې میږ ملګره ده د بلوچستان چې همیشه د امن د پوره د پښتین د پوره امن غوښته ده، عزت ژوند یې غوښته ده او چېرته تشدد لار نه دی اختیار کړی چې ارمان په نوم سره یادېږي هغې سره چې کیم د حکومت ظلم کړی ده. یقینا چې روانور چې کیم ظالم سړی ده وایي 440 یا 444 خلک یې قتل ده چې ته هغې ته سزا نه ورکوې پولیس دا ظالمون وي مزید جرات وی پسې پیدا کېږي و دې دا وجه وه چې کیم کس چې روانور ته تو سزا نه کړه ور دې کس دا جرات په دشه پیدا شو چې میږه دا ارمان چې یو پرامن سړی و وایي پښتنې وې چې چېرته احتجاج و چېرته وې جلسه وه او ورځې مخ شوې دی د خپلې خیر سره وړانګې سره وې دی تلو وایي زوی ته وې ځون رسوو او تیاري وې کړله پښتنې دپاره ده دا قرباني کړه چې میږ پښتین قوم ته عزت میلاو شي میږ پښتونه خلکو ته عزت ژوند میلاو شي امن میلاو شي سکون میلاو شي دې دپاره ده کوشش کړو وایي دې ظالم ریاست دې نه زده کړه نه وکړه دې روانور ته سزا نه کړه ور هغې په وجه باندې پرین چتورحمان کیم ظالم و وحشي سړی ده هغې دې ارمان سره دومره تشدد کړی ده چې هغې تشدد په وجه باندې دی دومره زخمي شو چې دی شهید شو. میږ د حکومت نه دا مطالبه کي چې دې ظالم و وحشي عطاورحمان ته ده فوري طور باندې پنسه اعلان وکړو چې بیا مزید د پولیس یا د بله وردی په شي دا جرات پیدا نشي چې میږ په پرامن پښتونه شهري باندې دی د ظلم لاس اوچت کو. میږ د یوتاف وزیرستان لریا د وزیرستان ولس لریا دا مطالبه کی چې فوري طور باندې ده د ارمان فیملی سره د ارمان سره انصاف وشي و د چې کیم قاتل ده یا سیک پسې ملوث دي قانوني سزا ده ورته میلاو شي او یقینا د میشتوس چې کیم دا اتفاق وي څرنګه چې خیسور واقعې دپاره میشتوس اتفاق نه چار واخیستله داسې چې څومره ظلمینه میشتوس سره شي یو میټه کېږي وې وزیري دا وړي وې نه کي په یو میټې سره په یو اتفاق سره انشاءالله هغې مقابله کي او چې میشتوس اتفاق وي سیک یا میشتوس اتفاق ته انشاءالله شکست نشیر کوئ. زه خپل خبرې په دې خبره ختموم چې حوصلې نه د هوش نه چار وخلي خو دی دا غواړي چې تاسې تشدد لار اختیار کړئ او میږ انشاءالله بار بار که شهیدون کوي انشاءالله میږ پرامن ژغ دا نه ختمېږي. میږ پرامن احتجاج کی پرامن درنې وکړي جلسې وکړي او په دې ژبه سره وې دې ظالمونې انشاءالله مقابله کړي وما علینا الا البلاغ.